بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون او فرعون يا هامان ابن لي وامانا جوړ کمال را سرحن یو بنگلا لعلی ابلو الاسباب دی پارا چور سیگم ز دروازو تام اسباب السماواتی دروازو د اسمان تا فاطلع الى اله موسی خبر والم د خدای د موسی علیہ السلام و انی لاظن او یقینا ز ګمان کوم په د باندې کاذبا د دروغجنو وکذالک دارنګي زین لفرعون خست شو فرعون دا سو عملی بد عمل دد وصد عن السبیل او بندو الخلق لا دلار د الله نام وما کید فرعون الا فی تباب او نو چل فرعون مگر په تباہی کې وقال الذي ويغكس آمنا چیمان راوړو یا قوم اتبعونی وکم زما تابداریو کئی زما آدکم چوخم تاسو تا سبیل الرشاد لارد کامیابائی یا قومی وکم زما انما هذه الحیات الدنیا یقینا دا ژوند دنیا متاع سکدام وإن الآخرة يقينا آخرة هي دار القرار اغد کور دارام من عمل سیئتا چاچ عملو کبد فلا یجزا بدل بنشور کوله الا مثلها مگر پشان داغی ومن عمل او چاچ عملو کو صالحا نیک من ذکرین کناری نوی یا انسا یا وی زنانا وهو مومن او داوی مومن داوی موحد فاولائک دا کسان یدخلون الجنت دن بکرشی جنت یرزقون فیها رزق باور کولشی پدی که بغیر حساب بید حساب نام